خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈپور په مشرقي شوی غونډه کې کور کمانډر پېښور لیفټیننت جنرال حسن ازرایات د کابینې اړوند غړو او لوړپوړو ملکي او فوجي چارواکو په دغه سیمه کې د ترهګرۍ په ملاتړ د غیر قانوني فعالیتونو د مؤثر مخنیوي لپاره سختې خبرې کړې دي. پټنګ غذایي بریګیډ کمانډر د فینګ او مرخیلو له مشرانو سره په لیدنه کې د ځوان نسل د ترهګرو له منفي تبلیغاتو څخه د لرې ساتلو په اړه خبرې کړې. بریګیډ کمانډر دوسلی په مشرۍ کې د مشرانو او ځوانانو په ګډون جوړ شوې جرګه کې په سیمه کې د امنیت د ټینګښت او د موبایل ټاورو د نصبولو په اړه اقداماتو باندې غور شوی. په وانا کې د سکیورټي فورسز چارواکو د قبایلي ولس مشرانو سره د تجارتي فعالیتونو بحالۍ او د انګورو ډې احتجاج ختمولو لپاره خاصو تجهیزونو باندې خبرې کړې. خیبر ضلع شلمان سیمه کې د سیول او پوځي چارواکو په ګډون یوه غونډه کې د پولیو مهم په اړه د ټولو انتظاماتو جاج اخیستلی شوی. د مومندو په ګلونو سیمه کې علم د ټولو دپاره تر نامې لاندې د سرکاري سکول د ودانۍ بیا رغونې چارې بشپړ شوي او فعال کړل شوي.